د مولانا حسین علی رحمه الله قافله کدا نوې لوسرو کې تاسو امیان بدی مولیانو ګډولیو زما په خدای قسم مولا به هم تاسو ګډې دو تاسو به ګډې کړ الله دې د دې موبایل بیټری کې کمې نه راولي د ټول حقیقت ښکارا کړی دی دغه مولیان دی او دغه عوام دی عوام ته تاسو ګډېږي او ګډېږي چې چا شکی نو دلته به څوک مخامخ کې را سړی شته پوه شوې ول چې استاد ته مونږ وایو چې دی کې جنت ته نو ته به ګډېږې نو ته نور څه کوې شکر ادا کوئ په علاقه باندې فضل د خدای لوی فضل چې دی حق پرست عالم دی که دا نه وی نو څوک به ګډېده او چا به څه کول چا به څه کول یو دا به مانه هیر شي ځکه خبرې ډېرې شي وخت کمې روانې جوړېږي دا هارونه چې دي څومره چې ما کوشش کړ دی او څومره چې په ما فتاوی کتل دي د دې شجره نسب مې زه ګورم دا شی د څه زیان راغلی دی خفه کېږې مه دا زموږ کار دی دا هارونه د دې شجره نسب مې زه ګورم بانی څوک دی نو فتاوی د دیوبند لیکلی دي اگر کې دغه دیوبند مدارس ته پکې خلک یا چې زه د هغې ذموار نه یم خبرې زه ذموار یم که تا ته حواله کې شک نو زه بیا تا ته هلته نه راولېږم حوالې څه ګرانې نه دي دا په د بوتانو په غاړه کې به کافرو اچول څه چلو به کوو بوتانو غاړې کې کافرو به اچول اوس یو سړی وي صحابي غاړې کې اچولی شوی دی نو ته زما رورې خو کتاب به ګورې کتاب به ګورې خبرې به نه کوې نورې ټولې غوړې نس پورې پوه شوې دا شی ښه نه دی دا شی ښه نه دی دلته څه دی کې پروګرام و دې خوا دی بشام نپاپله د علاقې چې نو هغه یو کس فارغ شو چېرته څه ځای کې فارغ شو کته څه مدارسو کې فارغ شو هغه ته دومره هارونه اچولي خو شکر د خدای چې غټ پټ و یعنې اوچت یې کړل تاسو یقین وکئ چې شپېته اتیا هارونه کمزوره سړی زموږ باندې وچسټه سړی نشي اوچتولی هغه دا ټول اوچت کړي بیا ما دوه خبرې هلته وکړې مې دا کار خو د داسې خلکو خو دا ویمه دا عالم چې راغلی ستاسو غاړې ته تاسو خو ټولو عزیزانو هار واچو خو که اوس دی یو کار ته بدعت ووایي نو بیا به خورې لوبیا بیا به څه نه چلي نو بیا خو د دقه ملا به ته دشمن چې د درته حرام او حلال وښودل تجربه وکړه د یو سړي زوی عالم شوی دی او پلار یې غلطه کوله پلار ته دې اوس وایي زما دې په الله قسمې کې وله پلار روټ ورکوي اوس به سړی ما باندې تعلیم کو ترانې ما ته اړم شوي لوسر وکړي بس که مړه ترانې ما ته اړم شوي دغسې وایي مونږ خو چې چاته ښوولي پلرونه یې مونږ لیدلي دي نو هغه پلار یې وایي بس که سړي مونږ ته ملا چې خلکو ته خبرې کوي ته راغلې ما ته اړم شو نو تا ته نه اړمېږي ابراهیم علیه السلام چا ته اړم شو پلار ته اړم شو یا ابتی لما تعبدو اے بابا جی ته د چا عبادت کوي ته د چا عبادت کوي نه نه دا پکې نشته څنګه چې ناست وي داسې به ناست وي هېڅ ګرمي نشته دا اوچت ځای دی هوا لګي هېڅ خبره ته د چا عبادت کوي او دارنګې نورې تاسو دلته قرآن اورېدی دی پوه شوې نو هار اچول درونو د چا سنت دي مشرکین سنت بیا به نه کوو ژر به کوو اوس وشوه بیا به نه کوو هر کار کې څومره چې د سنت رنګ نو پوه شه دې کې خوند دی کله چې د سنت رنګ نه ووت که نه نو بس بل منګي شو که ته ډېر ښایسته طعام جوړ کړي خو چې مالګه پکې نه وي هسې به ځان موړ کړي خوند به نه وي بیا سنت رنګ چې پکې نه بیا شی نه هېڅ شی نه دین منگ تا چه سمر رونو نقل ملاو دے دی بانی کوششو کن منگ تا زیاد تا ثواب کارون ضرورت نشت چه اگا مخی نا نقل ندی او نمیز جوڑوم نا رونو منگ اگا اشتلا پیٹا ندی سر تا کڑی ترا پسلا نور پی تڑی نور پی مطرا دینا گا دے چه محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نقل دے بس نقل دے نقل بس آقا ہو کئی او چه سنگ نقل دے اگا شانی ہو کئی هر څه به ټیک ټاک شي نن دنیا کارونه دي مخلوق د ځان نه جوړی لګیا دي څوک څه کوي څوک څه کوي څوک څه کوي او سړو دا اشته صحیح نقل که تاسو پوره کړئ نو خو جو بیا که ته کوې نو عمر وانه کوي ښه نه کوي
خوغشت نقل شوی صحیح مانو کې چې صحیح سند سره نقل دی نو هغه کار تا تر اوسه نه دی کړی ته پکې لا نور د ثواب کارونه ګوري شیروانی عزتمندو دی جهان کې چې موږ پیدا وو الله موږ ته څه ذمہوارۍ حواله کړې دي علماء ذمہواري ده حق خبره رښتیا خبره قوم ته صحیح مانو کې ورسو دا د دې قوم خیر دی اگر کې په دې قوم باندې ترخه لګي نبی علیہ السلام فرمایي حق دې تریخ حق خبره د ترخه او ترخه دوی من سکونه کله کله سترګې هم پټې کو زرو پسې چینی هم یو لپه وو چې خوله مې ترخه شو په سکو ولې رستو پکې خیر دی دنه نقصان نه کوي فایده کوي که حق نه وي نو دا علاقې وي دا پاکستان نور پرېږده دا وګی چې ورته وایي پاپله زه اشنا یم دا علاقو که پخوا مو پاتې شي موږ وګی علاقې نه راغلي یو دغه هندوستان مورچه کې یو که څه ځای کې یو دغه ځای کې څه ناست هلته لارې باندې به زه تلم یو ځای کې لار وه خوا کې قبرستان و لږ ونه یو څو قبرونه وي د مزې ونه د سورې دی زه به کېناستم یو ځل مې خیال شو یو قبر دی نو تمام د لیکای نه ډک شوی دی لیکلي پې کړي دي ولې څه به یې وایه کم سے کم چې نیمه ګنټه سړي ته یې که نه نو هغه لیکای به پړاو کړي فارسي ده او عربي ده یو نیم اردو شعر دی زه پوه شم دا مړ چې دی چېرته مولا و ما ملګرو ته تاسو دمه وکړئ زه به لږ مطالعه وکړم زه قبر کې د شي مطالعه کوي مسلمان زامنو مې مطالعه زه دغه دی ایله فرصت دی هغه ما ټول مطالعه کړ هغه د دیوبند لوی عالم چېرته راغلی دی هغه هلته کې پاتې شوی دی راغل دی ځواني وه ځواني ختمه شوې ده بوډا شوی دی بیا مړ شوی دی لیکن هغه علاقه کې خدای ته یو چا نه وي یو چا نه وي دیوبند نه راغلی دا ډېر وروڼه د دیوبند نه راغلي وو مانه څه وایو هغو ته کار یې نه دی کړی زمونږ شیوخو باندې د الله رحمتونه ولیږي هېڅ پروا یې د چا ونه کړه لا یخافون لومة لائم اچا د ملامت نه نه دی ریدلی حق خبره کړې ده او هغې کې د دې قوم خیر و هغې کې د هر چا خیر دی خو ارمان که هغه څوک صحیح معنو کې واوري او عمل پې وکړي هغې کې د هر چا خیر و هر چا خیر ته چې نن واده سنت طریقه بنو کړو فایده نه پکې خیر خیریت ته هېڅ نقصان نشته ته چې غم سنت په طریقه باندې وکړي هېڅ نقصان نشته دا لږ ورځې مخکې زموږ سره مدرس دی اخوا مفتی دی عالم دی قاری هم دی په مسجد اقصا کې د هغه تره مړ شو دی خوا چانجل بجرګرام ورته ما ته اطلاع راغله چې زه هیله مازان ورسو ماښام مونځ له ورسېدم 3 بجې مړ دی وی د مونځ نه وروسته به یې جنازه وي لنډې ورځې وي مازدیګر ونې ته نږدې مړو پوه شوې 3 بجې مړو ا د ماښام مونځ نه بعد بیا مو قبر ته دننه 2 غنټو کې دننه هیله قبر که نږدې شوی دی او هیله د هغې غسل او کفن راغلی اجو قبر ته وکړه ډېرو خلکو هلته دا څنګه جنازه ده دا په تیرې کې وشوه دا چلو شو دا چلو شو زه یو ساعت غلی وم چې ډېرو شور ګډ کړ مې خفه کېږم دې سړي موږ سره صلاح نه ده کړې د چې موږ سره صلاح کړې وې ما سره یې کړې وې نو ما به درته ویلي وو زه جمعې مونځ له راځم ته وختي مړ شه زه به تا 11 بجې ښخ کړم زه به مونځ له راشم ناارامه سړی و بې مشورې کار چې نو یې دغه شاني یرونو موږ مجبور شو بې مشورې مړو نو موږ بې مشورې په بې ټیمه ښخ تاسو چې مې کم بوډاګان ځوانان د مرګ اراده یي مشوره کور کوئ او په ټیم مړئ سړي غلی شو خوښ ما دغه علاقو کې یوه جنازه د سنت مطابق لیدله چې په 3 غنټو کې دننه هغه خفه کړله یو د شاپور جنازې د سنت مطابق نور زه د هېڅ ځای نشم بل زه د خپل محلي هم نشم زما یو بچی مړو او هغه ما په کم 2 غنټو کې ښخ کړی خپل د ځان ویل
دیکھ صرف قبر تیار شے دے دیکھ آغا منی نیمہ لوٹا بو من وارو لے جو آتا خواہ پوشوی محلہ کے زن نزدی سکنو خبر شی وستو خبر شی بس وعدفو نا اٹول بچاولو لراسی حضر وقت نشتے جنازہ فرض کفایہ ولی دا استالو سرو دی یو کلی کی وشوا مڑے وشو یو سو کسانو دا لازم دی پاگو چه دل غسل او دا قبر دا وشو تا جنازہ نکڑا گناہگار نہیں ہاں کتا کڑے وستا ثواب بشی مجرم نہیں بدے نور چوکڑا محلی والا وشو تانا بوجھ لاڑ دا اللہ رب العزت ولی آسان اکڑا ذکر چا دا قامونا دا چی مگ جمع کی گیو دا قصے چی ابیا نن سبا چی کم لعنت من خلق کو سر دے یوی جنازی دا یوی زلینا بل زلہ کے اعلان کی گی بیا غلط فیمی مشی ذکر دغا نوم منی دغا کلی کم سڑی نو دیر خلق راشی اگا بنی دندر شی اگا اے خدا و بخا اے دا ناسم جوان دے ما مراز ہے اگوی که من پری خوین تو دا منگا بچے لگی اعلان والی شیر دا بل زلی اعلان شوی والی دے نو خرازی قصدنی تے روڑے اخری میدن نرزامن دیا سے چیتن اللہ نو لوی بی غیرت ولی اعلان کی دیزے کہ دا عالم نا تپوس نشتے چا زد لوسر دا مڑی اعلان شن کی پا میرا کی کولشم زد میرے دا مڑی اعلان شن کی لوسر کی کولشم دا تپوس رکن کی او دا بد اعلان دے دا جناز اعلان سیشے دے بد آواز دے کنا خواہ آواز دے تو سڑے وستا پلار مر دے خواہ آواز دے خواہ آواز نا دے یہ رو آگا تا تانگی کنا تا بنے بخلے گی نور دا خواہ آواز نا دے خواہ آواز نا دے بالکل خواہ آواز نا دے دا اوس مخ کې رضی چا خپل مور وجل دا خپل مخ کې دا غین لګ مخ کې اتیاو کالو مور وجل اتیاو کالو بډای وجل په سلور مرلی پلاټ باندې سلور مرلی د کانال 15 مېز پانچری 20 شل مرلی کانال لے او سلور مرلی دا کانال 15 مېز سره بیچ راونی مور سوی دا زما پنم کرا سلور مرلی رستو دا رونا بجنگ کئی دا بکی آو بکی اگر تما سر پاتکی گی تا ساتما دا زما پنم کا غیو دا زما گور کفن دے ادا جا غیو اغم ناڑامونے یب بودایا نو خودے پوا کا نو خودے پنمی کا ورطا کنا خطری دور دے خطری دور دے نن سبا خطر دا ڈیرہ زیادہ خطر دے اے آگا دا سوشوا چاگی نمانلا دا بازار نے تیر چڑکائی ہو رہا مور پراتاوا چر رہا اخکلا خود دری رگا پاتی مور خواستیم قبر تدنا ہو دا تادی پی ہوگا دا چر رہا اخکلا موری علا لکڑا او بیا جو تانا خبر کا جو جی ڈاکوان رازیو پیسیو میوڑا سوناو میوڑا اب موری علا لکڑا پولیس چکار کئی نو پا آوا بنے دا ماشی وزر پا ٹوپک مشتیشی خو چکئی اچھا نکئی کنا جو بس تو دغه ځکه غلا کا هغه دی خو یا دی غړې کې سټیم دی تا بکار کړی جو هغه بتنی هغه چر لغه سی چو یا ستانیدار یا ولدار یا څوک چې دغه کتانه کې دار هغه چر لغه چو قتل هغه یې کیو یا جی دا سوشلو هغه جو بالا لکړل دکته ډاکوانو اچرتا نه اتیاو کالو بوڑای دا ڈاکو پاک سکار دے دا چاکو پاک سکار دے پیسی اگڑا اوڑل پکارو بوڑای نا لالولا نس کوٹو اور غربول کرو راوینی ہو جو پر کوتا کو چوو کنا زیو وہای میمہ رشتیاو بنے دنیا رشتیاو ترازی کلا کلا وی سلور مرلی پلاٹو دے ظالمی نپنم کورا نو مالا لکڑا چھ دن پکے ناو نو دا اتیاو کالو مورا لالے چھ دن پکے تانا دن پکے ناو اتیاو خور کالو مورا لالے اتیاو خور ایدانیز دی ابتا بعد دیا خوا پکے کالا جونا دی منگم پر زامنو سکول ہوئیو پوشوی ہوئیو پی من پخپل ازدیبن سکول ہوئیو پبلک سکول کے داخل لے بڑگرام کے نول سو فیس ورکو یہ رونو خوب دیانا سا دن کوشش کو چھ دن دیزدہ کی یوازی پیغام مو آیا دا دغا سزینا ربات خوشانا کالج نراغی دغا دیزل برکام سالاقی سزی بو حال تک راغی رمضان دی آخری اشارہ دا مور سار مزلے وخی چھ بچے رو جادا موزو کا ان بیو دشا یو رزی بیخ کب بل رزی بیخ کب بل رزی تانگ شو دازویتے نا وہ لگے جو ہے دا دیزے نے چونی والا کانا سا گستو تا پری نخو چھ سای ختم شو نو بیت پری خو وہ سڑا شو
این کال نه راغلم چټي به کور باسم څلور ورځې ته موز دې من کال ته چا موز خو نه خول هلته بل وربوزي راته خول موز دا ولې د سرازي رو من خپل ذمہواری نه کو علماء په خدمت کې عرض دي دوی نه خبر کیږي اوس چاوي ودونه کې رسمه ودونه کې ګډا کیږي او خلک کوي دا ذکر کیږي چې ما کې څه شي نشته اتق الله دې دلته غیرت وکي او د ملګری نه دې تړي نکاح دا غسړي چې هغه په واده کې پټاخي ارونو پټاخي چالو زوړ دي سو کالو زیلک سبب د تبلیغي جماعت د مرکز د ریوان فتوا دا چې پټاخي د سیک مذهب سنت دی د چارونو سیک مذهب سنت دی په واده کې پټاخي الوزول د سیکانو سنت دي یورونو چې چا سیکانو سره ولی یا ماماتو خورېدو وی نو هغه په واده کې پټاخي بالکل الوزي دا مولیا نه سیاړم بالکل کاغه سیک ماما د تلزوی نه لګي دین د تخلګي نو په دین کې دانشته د سیکانو سنت دي د سیکانو سنت تاسو را پیسې زیاته پټاخي الوزي 300 باندې کیږي هغه یو نلکه ونه کې 300 دانی کې سونه په 300 کېږي ما ته پوس کړم او ما دا ته پوس کړل تا نه وړي سوک نو زما دې په الله قسم ادا د الله کتاب زما مکره وې دې علاقو کې چکم زیات نیک دې دا غزوی وړي ما تاسو قسم سره وستا به یقین راغلی زما خیال سره موږ نه غوړي چې هغه د علاقه کې مشهور نیک دی مشهور نیک موږ ټیک دا چا سنت دي سیک مذهب سنت چاله حواله لګي د سر زمان نمبر شته بیا غواړه پښ لیکل دا چا دا خبره کړل وتا ته وګورئ ټول غلطي اصل وجداوا من نکاح تړول کراچۍ کې ډېر زمانہ مخکې سن 81 خواوشاو که 79 خواوشاو کراچۍ کې ومالتا خبر ما ول استخبار کې لیکلیو فلانکی ځای کې د کراچۍ د ټي وي افتتاح کېږي نوې دا ټي وي نه د سینما افتتاح کېږي نوې جوړ شوی دی او فلان کې مشهور قاری د کراچۍ په تلاوت سره افتتاح کوي مشو په داسې قاری د کروڑ حال لعنت چې د کنجرتوب د بنیاد افتتاح کیږي او د خدای کتاب سره افتتاح کوي دا شی من روان دي زموږ مولیان دي نه خبر کیږي زه خو زما لغونه چې په دغه ځای کې خپل جوړ شي دي رشته مې شي د هغې نه یو رګونه جوړ شي دي راله عذاب جوړ شوی دی دا اوري نن سبا چې حقیقت ښکاره شوی دا ټول هلته اوري لګي پوه شوي داسې پټي نه تا ته مې لوسره کړي هلته ډایرکټ اوري یو دا نه دی د الله پوه کړي لندن ته خبره ورسوي پوه شوي لوی وانې وشو زما دغه ځای کې څه 30 کاله کېږي 30 کاله ما چې چاله نکاح کړو د هغه زامن شي دي د هغه زامن شي د هغوی ورونه شي د دومره وخت وشو دې کې په ما څوک نشي ثابتولی چې ما یو نکاح کړی یا د هغې ما ډوډۍ د ولیمې خوړلي او هغه په هغه واده کې رسم کړی په ما نشي ثابتولی نشي ثابتولی ثابت که زه ډېر غریب سړی یم 50,000 به د عتیق الله صاحب له زه باور کوم او داسې بدلی لکه د مور پی حلاله به مرله واده خلي ٹھیک شو زما دا پټی دی زه په دې غیرت نه کوم ته په خپل امي په خپل پټي او کټي غیرت کوې ما قرآن 200 ټکي زده کړي په دې دارانه خلکو وخوړه ولې شاه اشرف علي تھانوي رحمت الله علیه لیکلي دي زما د خور واده زما د خور واده او هغه کې یو رسم کېده هغه رسم کېده ما که دا رسم پکې کېږي زه به دې واده کې شرکت نه کوم شاه اشرف علي صاحب خپل خور واده کې شرکت نه دی کړی مولوي صاحب ته وایي که دا نکاح څوک تړي پټاخي چلوزي نکاح څوک تړي پوه شوې یو ځای کې غلط فهمۍ سره تللی وم تفصیلي نه کومه دا خو نن سبا ټول اوري خفګان زیاتېږي تللی وم لیکن چې 5-6 پټاخي چلوزولي دي نو د مجلس نه پاسېدلی یم 2 کاله په کور نه یم تللی خفه شوی بیا راغلی دي زما ځای ته او پس ته زموږ روغه شوې ده بیا زه تللی یم د هغوی ځای ته
2 کاله ما مبلا نه زموږ سنت مطابق دی ټیک ته پکې کشران ورانه کو کشران ولیکي مجال سره د سړي به زوی هغه به روانه کوي الله دې د سر ازمن ته نه خي او مخکې په موږ ایمان سره زمکا واره کی چې زوی دې زه مکه هغه وي نه زبې کومه نه دا خو بیا ونه شو روانه وش پښو خبره مې دا علما د خپل ذمہواری وکي ته ان زمکا بل ته نه پریدي زه څنګه خپل دین دړې وړې کول ته پریدم زمولا دی خپل په دین غیرت وکم تعمیر سے بھی امیانو کی تا تلا فرنٹ سیٹ پریدی مونږ ته څوک نه پریدي امیر سے سم شادي سیٹ کې کې نه ته په خپل امیر توب غیرت وکا تا ته خلک امیر وي امیر صاحب ستا کور کې د رسمي واده نه ورور ما چې بستری کړو ما شب جمعې دي سپګي پکې سپ امیدي هر وخت کې شب جمعې دي التهم زما دلته زما د زی په واده کې الله سره د پټاخیه لذي دول سره د ډمان غړيږي اونشو زما رور کته بیا ودرېږي دلته رو سره کې چرونو دین کې کامیابې ده د عتیق الله سو خورې به ماما زوی هغه به نه ستا کامیابې مالي دل ستا مخکې د زوی واده ته پکې ډمان کړو ستا په دعوه دا زمو نه زما دې سین ته دا اته نن سبا ګرمي لګي چا او دنګل یا علماء د غیرت د الله په دینو کې تبلیغی امیران دے پخپل دین غیرتو کی دا علاقے ٹولے سمی نشو زمارے پا اللہ قسمی ولن سمیگی زی نکاح نترم دے بسنگا نکاح تڑی زمارے پا خودے قسمی دے بدس الفاظ سر نکاح تڑی چھ دزوی آغا نکاح با اغی پزے الفاظ بدسیو کی چھ بل سر ہو تڑی لفظ کی بخاتا شی نکاح بدیو بل سر ہو تڑی اس سے خواندو کو اس بسکو دا زر من غیرت نکو دقا چاول دی منگے خرو رسم شوی دی منگے خرو پاشوی کا پانشوی خواه علماء خود غیرت کئی لی گیاری دانا چی دو نکی خلق چارج کم شی بی چارج زیادتو ہم بنا دو دی زیاد پا دی غیرتو کی راشا تا بسکے اللہ بلا بگردنی مولا تا تا دا 2 سال اختمی سپاری آیت ندی معلوم چنی کی بدی بگردنی مقتدی اللہ بلا بگردنی مولا تا امیر تا دا وڑو پلارا ویخشا تا دولا گاڑی تا دولا بجلی تا دولا بنگلے تا دولا پلاٹونا دپٹا دا پا تقیدشی تا پا منگا ورہ کی اخلستا مخ دے گاڑے تا زیاد کڑی دی تا دا تا دین خول دے تا دیزوی تا خدای خول دے رسول خول دے نبی خول تا زیموار تو پہ نپوئے کی مولا تیرا والا کینا وا که علماء خپل ذمہواری ادا کی څنګه چې حق دی یو لغونه درخواست بل کوم دی کی زمانہ ډیر ځکه خلک خپشو او جو زسو کوم مجبوری ده دا علماء دی دا قران وګوري څنګه چې دوی پوي او خپل ځان دی وګوري څومره وبو کی ولاړې په خپل دی دوی په قران عمل کوي د دې اخلاق د دې ناس ته ولاړه د دې والا غیرت د چې کم شان حق خبره کول غواړي د چې څنګه جماعت چلول غواړي دا موږ بل تل یو کنه دا به موږ اول پزان لاګو کو ان شاء الله بیا چې موږ خبره کوو هغه په بل کې اثر کوي کله چې موږ په خپل په نه یو نو اس نشته فضل بلیږي بیا موږ فضل لګي الله اکبر شاہ الیاس رحمت اللہ علیہ اور شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا رحمت اللہ علیہ قولنا نقل بھی چنن دا حال دے دا خلقو چیو سڑی بنی دستون دی اغلا آغا شن دوئی پکار دا مولا سے برازی اغلا دا سر در دوئی ورکری و تا خدای پو اکا دستون اول کانٹرول کا دا سر در اشتے نا نن د کمی مسئلے قوم تا ضرورت تے زیاد اغمخ کے کا پر سر در راگر سر بول ورکو کنا دا میدے در دراغ با میدے بول دا میدے دوی بول ورکو نمان سکو پروگرامو نیسی نور جلسی زگورم زمان خیالی دے قوم کے چکم نقصان دے اگر سوک نخی دا زمان پنپیران ہو دا کارے کار سو گزارون والی کئی دا دوکار دا دے دا خودل دا زمان بڑکرام ایریا دا ٹول حق پرس علماء دی اکثر اللہ دی خس آتی لیکن
کمزے کے اشاعت التوحید و سنہ ملگر عالم نشتی اغزے کی زچو گورم حیران شو پوشوی عالم مرگرے والتا چتا رشتہ و یوزے کی اغسخری مرش ازم دلی علاقی اخبر شاگرد میں وہاں غارتا تل لے جو اغا دا خز پلاری مرد دا دسخر دے غلوی غم دے ناس دی افتا نیم ناس دی افتا نیم چه ناس دی افتا چه وشوا اترسی دا دقیق محلی خلق جمعش دا مولا پکیوم ناس دی دا چکم دا چاس خو هنور دا غالکیوم علماء قاریان طول جمعش صاحبان صاحبان مصر ہونا صاحبان طول جمعش اغتا زامون طولی علکا تاسو نن ماسپخین لزان تیار کړ د زموږ غیر ورته تاسو دوسر پرزول کوی پلان مرشه وینا چې مولوی صاحب پرزول نه کو فروټ دی راوړي فروټ تاسو ما خبره اوره دا چې په ټول استو سم خلک علماء ولی دا خبره شته دا څوک کوي نه يرونو نه کوي دا مونږ نن خلکو په نسبت د زنو په نت کافر ځکه یو مونږ وایا پکې وایو ادوی وایا پکې مو وایا شیدق نروان دے نور سن دی روانے نشتی دوی وایا پکی مویا منگا پکی وایا ویو شین دی نروان یا لکا سدی فروٹ والے مخیر دا پلاری مرد دا فروٹ خوری یو دا خو زمون رواج دا چاہتا مرد شوی نن غم ختم دے نن پا بازار کے چا کم قسم فروٹ کے تباراوڑے نمانگے بے خورو ایدان نن چا دیگی تو رسم ختم دے وی نن رسم ختم دے تلگو پاسا اگورا چا رسم ختم دے که رسم ختم ندی وہ گو رسی گن دا ملک ٹک دے گن پا قسمونو گندو ندی نو دا علماء زمواری دا کار دیو کی دویم دا عوام زمواری دا نبی علیہ السلام تعالیٰ فرمائی یا ایوہن نبیو قل لی ازواجک اے زمان نبی ہوایا دخپلو بی بیانو تا ہوایا او دلو سر مسلمانانو تم پلو بی بیانو تا ہوایا تم ہوایا وبناتک لونت دیویا اودلو سر مسلمانات تو مخبل لونت ویا ونساء المؤمنین او دا مسلمانانو زنانو تویا بلدے ورطوی وامر اہلک بالصلاة اے زمان نبی اخپلالتا دا مزویا نو تو میں مسلمان اخپلالتا دا مزویا تو چا دو روح لارا تو چا سلام گرزے رسی ہوگا رسوی دا سشو ولنے لرالا نسی دی ولنرالی چه مولا خبل زامن نسی مجد راولی اور تاجی سے خبل زامن نسی راولی ایدا جماعت بدقا سیڑکی لگا داوز چلا پواشو تخصی بڑکی تبلیغی جماعت تلو فلسطین کی چا سر میلاو شلو یہود نصارا سر میلاو شلو حالتا چه میلاو شلو اگوی تاسو نا مسلمانانو نا لگ تپوس کو اگا امیر عالمو بلکلو کا ودا تپوس کو چستاسو دا سار موز کی او استاسو دا جمعی موز کے سو فاصلہ دا سار موز کے سوئی او دا جمعی وی جمعی موز کے جمعات لاندے باندے برانڈا مخ کے بازار کے روڈونوں کے خلقو جانا مازونا چولی دمرا گنائی او دا سار موز کی کلینڈر نہ ملاوی گی چھے ٹکٹ خلقو نہ ہوا دا اقامت والا نہ میر شو اقامت والا نہ ملاوی ماده سے جمعاتو ما برزولی دی دیر تا پروگرام لگو شاپور کے منگش پاوکڑا وقتی سلور بجی ہوئے لاری من اطلو شانگری نکاتے ہو زائی کی جمعات تے زمان دا دخوا کی بسوک نہیں نا وقتا ٹیو بیرنا شیوا موز با میں دوکڑی منگ مخبل موزو کو آگا چا منگ اندازہ ہوکرا علامات دا سو جمعات تا نسوک مورا بانگ ندے ویلے شے او مولا دم رکار کرو چا خپل دا سادر مسخوطن چے تو پا جا نماز دا سیا چوئے مدا بیگانا سیٹ بکتے خمولا راگلی دیو جنا زمان نبی فرمائی ومساجدهم عامرہ وہی خراب من الہدا جماعتون بے عبادی دین بپکی نہیں او اگر دا سے پخائص خیستا ہے جو کڑے خلچے دے پکیو تویا لکا اے دے پکیو دا گوئی کئی دے پکیو رومیان وہ انتا فرنشن کی ارمالی ادا گورا دل قرآن ورکے دے پکیو خلاص خبر میں منزان لے اوغاڑتا مدو کو میں ناسا بیدوچ کے نور خطو وقت کی کئی نمانگا گا فرنشن پریخون ہوتا سکن کی منزان لے مزو کو اہم بیا اللہ وی خستاسو سار موزا دا جمعی موز کے دمرا گنا کے دمرا فرق دے وی آو
वे सालिम दुनिया के गर्दे तासो पर बंग मने फता नशे हासिल हो जमन किताबों के लिखिल कल चर मुसलमान द जुमी मुज और द सार मुज बराबर होतो बास यहूदा नसारा दुनिया ना खत्म शल बल मजहब खत्म शल दा शरीश दा कम दा शिशर टूल द सार प्राति तो द सार प्राति जमन बहाल द अल्लाह रहम की ताला खास्ता सो जमन दासी मरगरी पकी चकलक खलक थी और बात कीगी खुशकिस्मत खलक की दियती खुला से बने मुनफला इलाकों के पे फख्र को टोर पाकिस्तान के दरमियान आलमी जमात ते हर जे के पद में खलक फख्र के देचे द कुरान और सुन्नत मुसवी आगे बने तासुला बेक वाली मौलाना रशीद अहमद सेफ दीदी नूर उलमा दी द कुरान और सुन्नत त चकम वही वो बला बनको पदी बरुण पुख्तो होकाय इंशाल्लाह तासु बखुदे डोडे ज्यादा की दा रोड बदलम खुदे को की पोशमी अदा दे लेडरा मत हुआ है पोशवी हर वक्त वर्ता हुआ है खो चल दादे चे उतरई पकी ज्यादा जमूर रोडों क्यों दा कसर खो का पोख शो नो ढेर खतरनाक दा बड़े दा ड्राइवर पदी मसाले राज बनी पूरी दिल सुकना पूरी देख कचला गुजारा की दा पोख शो दस उतरई करना ले तमाशा भी आ गई अल्लाह रज़ा बहाल बनत क़बल रहम की मां स्तासु मख की आयतुन लुस्ती कुरान करीम वाई वकाअय्यिम मिन क़र्यतिन अतत अन अम्रि रब्बिहा व रुसुलिही ढेर दकलुना ढेर दकलुना अततन अम्र रब्बिहा व रुसुलिही चाहे कोई नाफरमानी करे वा द हुक्म द रब व द अंबियाओ नमक से चलो को हासबनाहा हिसाबन शदीदा मंग दूसरा हिसाब कौन ढेर सख्त हिसाब और सरा को ननम मखलूक द कार तरा गई खुदाई द हुक्म द नबी द तरीके खिलाफ रवानगी न पकवानों सर हिसाब से नमता सर बने की बिल्कुल बकी फहासबना हिसाबन शदीदन वअज़बना अज़ाबन मुकरा मगा उस्ता सजा वर्कड़ा सजा सख्त हिसाब को मंगी सराई हिसाब सख्त और मंग सजा वर्कड़ा सजा नाशना फज़ाक़त व बाला अम्रिहा उसका दी अंजाम दा पर अमल व कान आक़िबत अम्रिहा खुसरा उसका दी वो अंजाम द कार द दुई द अमल द दुई द तावान अल्लाह द हुक्म नबी तरीके खिलाफ चकम कार कहनो कुरान वो दी अंजाम तावान दे दी के खैर निश्ते ददी अंजाम तावान दे गम दे गोरा नो खादी दे गोरा नो द बच्चे सुन्नत दे गोरा नो खैरात दे गोरा टोला अमाल दे गोरा नास्त वलाड़ा दे गोरा नो गावन दे गोरा गावन संग दरे किस्म गावन द यौ हक द बल दुआ द बल दरे हकुना सुर काफिर प गावन नो यौ हक मुसलमान प गावन नो दो हका द मुसलमान हक द गावन रिश्तेदार च प गावन नी नो रिश्तेदार हक नो द मुसलमान हक नो द गावन हक दरे हकु दरे भजमंग तनु तु तखी जो का सोची सी विज्ञान तथे जवान तच रिश्तेदार दे मंग पाराम न प्रिय जमंग आतमंग बुलता सु लोसर वाला इंशाल्लाह मतना खराब करे पोशु दका हकुने जियात पोशु हकुने जियात दार तबलीगी जमात उलमा लिखी 5 इंचा फासला के गावन दे यो ब्लॉक फर्क दे आपस में लड़ पड़ते हैं वे पर जंगू की गावन सा वो 5 इंचा नजदीक गावन की आपस के तसंग जंगू की ब्या वही दाल आ सके यव सीना बने पैसकुन की रूना यवी मोर पैसकुन की आपस में लड़ पड़ते हैं योबल सर जंगू की योबल न खपशी योबल उवजनी हूं रूना खलक वजनी मखी काली और रोड लगे दले खपल दरी रोना दो खोयंदी वजली वी
ولی بیچاره جیدات ټول ماته پاتې شي وای نه خلکو ترقی وکړه تاسو لوسره کې لاغلی چې تاسو چا خلکو ترقی زمانه دی نو خلک ورسېده وجه دا ده چې صحیح عمل نشته صحیح عمل نشته تاسو صحیح عمل نشته شی د دې نروان شي چې صحیح عمل چې کم دی هغه نشته د کشمیر مسله خدا دا چې زمان نبی صلی الله علیه وسلم د نفلونو میدان کې پانډای مبارک پړسېدلې بعد دومره به کول د ذکر اذکار میدان کې لګیا به او د الله یاداش وکاو لیکن د توري میدان کې په میدان کې به ولاړو خلق به تختدل اده به یوازې ولاړو انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب زه کمزور خاندان سره نیم زه نبی ما دروغجن نبی نیم زه میدان پر خودون کې نبی نیم کتا الله یاداش کار دې زده کړی ټیک شو تا نفلونه زده کړی ټیک شو تا حج کړی نو ټیک شو لیکن یا ایها النبی حرز المؤمنین علی القتال اے زمان نبی تیز کا مومنان کافر سرا په جنگ مانی نور وخت یار اوسېګا کوم نور سره شو کوله د بٹن د باول وسلې د مله چل نه راځي نو دا کارتوس بو سره ورو دومره وکول شو کارتوس بو سره ورو صحیح شو فوج سره کارتوس بو کنن ته په لوسرو کې بل مولا سے بل زه کې زګونه ورځي او دا غریبانه عوام را پرځي الته په سرحد لکان ناستي او نور دی خو پریدینا کې دلته نو تاسو تختدلې وي سزه ته روان شاپور نه باوته الته په سرحد لکان ناستي يرونو روزانه لایشونه روان دي نران ناستی چه زماستا حجونا نفلونا ذکرونا فکرونا سچ کی کنا دی آغا دا اس دا دوری قیمت نلرگی سویا آغا اس چه کم ٹکر دا غط لگی وغا دورا اوچتی گیا غیسا او اقبل وینا قربانی لگیا دی کمنگ سنشو کولے نو گورے بزدل قوم مجوڑی پا دلہ پا دین با غیرت کو نمورو محترم پہ باسو کتا تا اغا لوی زیونا چه د دین مراکزو ننالتا گرجی دی ولی مادہ د جہاد مسلمان نا ختم شوی دا ذکر گرجی دی مادہ د جہاد ختم شوی کنی مجال سرے مسلمان کافر بچے مسلمانو لیت کننو پیشاب بت روانی دا دی قرآن بادری خولے دا قرآن دا بہادری کتاب دی دا سرے نرکی پوشوی کم قوم چې د دې نږدې نه هغه شانې بزدل قوم باروینا ایندو ایرونو ما په دې سترګو لیدلې دي چې میتیازې د واسکي شیشې ګیلاس کې سکي واته خدای وي زه واته موږ چې سړی ته لکه څه غوا کېږي سم سړی جوړ شي ویل موږ د بد نه لګي وا بد لګي کړو پښتو کې زموږ څه غوای نو چې سړی د غوا میتیازې کې بس سړی پرې دې سړیا او دغه من کې څه شېشته منگ زیانی جو آغا مانت گے لکل مودی منگ ورطا پا جمعہ کی ویلیو نبا کے مور بودی منگ لاغا چل راجی چا منگ بدن نکا کڑی راو منگ ویخیرت قوم نہیں مجال سدے پوشو جہتا بن سنگ حج فرض دے موس فرض دے جس پتا جہاد فرض دے دموز بدوم رایتونا نہیں سمرد جہاد بارکی یتونا راگو کہ جہاد نشی قرآن وی جماعتنا عبادت خانے تس نس بشی ختم بشی پوشوی لیکن پورے عربیانو اگوتا ایوارڈ مودی تور کڑے دے دو بائیسو کا مشر دے کہ سب ظالم دے اگا عربی ایوارڈ ور کڑ دے مودی تا دا ولی دے وی دا پلولان دے لویشو خلق دے دشمن نپی جنی قرآن داویدار دی او دغه کار کوي مودی ته د سرو هارا چول ولی چې مودی زمنګ د ماشومانو د بچو د زنانو د بوډاګانو ویني د سدالانو نصر دیو دالانو نصر دا سه ملک سود لکه چې تپ سونو قربانای او کې ساوی اعلان کې دا سه د مسلمان وینا پراته پوښ کله چې موقع رااله سم چې ته قرآن شریف وی
من بده تیار یو ان شاء الله ولسی واښو لوی خلک تل دې پالک څه ګران دي کای څه په لوسرو کې روټ دغه دي ازما روټ دی واغه دي او دا تراواله مو کې هغه دی ولید بل تماشا پوښوي هغه هم دغه دي فیسبوک کې چاوي چې تاسو او چاله ورکو زنه گپ لگوما میں ووٹ لے کر جائے گا جو یہاں ٹوڈی لے کر آئے گا جو ٹوڈی لے کر آئے گا ووٹ لے کر جائے گا اگر یہ ٹوڈی میں نہیں آئے گا ویسے جائے گا اور آئے گا ایوانی بیا خلق کو دیر خبری کردی بوشوی دغه شی ورونه دي خدای خیر کی عزت مندو نو د کشمیر خدا غدا چې من هغه د دعا ګویو او چې کمال ته زمونږونه جنگيږي نو هغه دې الله رب عزت لوی همت ته ولا ورکی خوشوي وکان عاقبت امرهم خسرا عبد الله لهم عذابا شديدا تیار کړی دی الله تعالی دول عذاب سخت فتقوا الله يا اولي الالباب ويرجع الله تعالى نا واقل مندو الذين امنوا اچي مندار دي قد انزل الله اليكم ذکرا تاسو الله تعالی د نصیحت کتاب را لګلې نصیحت کتاب دل را لګلې بل دادا زمون اجتماع را روانه 26 27 28 ته 25 26 27 25 26 27 د راتلونکو د انګریزي د میاشتې ماشاءاللہ کہتا تیارے کوئی اور دا محکنی نا زیاد تیارے کوئی محکی بچے تلو اخینا زیاد تیارے کوئی پوشو نو دیر خی طریقے سر دا انشاءاللہ سسو بلوزی چو دیر خی طریقے سر بس میرا دودری دی اور اس تمہارا ٹیم نری پر قسمون بیانو نہیں پر ہر مضمون بنے بیانو نہیں علماء جدا جدا اللہ ری اولا شان ورکر دے سڑے حیران شی جدا دو سنگ لگیا دی اللہ کو توفیق ورکڑے نو انشاءاللہ آخو بدگئی